او منگا اغا ملگرو لتیزی ورکو چی کم ملگری پا دی شیر و شایری که ولی اللہ پوها ورکڑی پا کار دانه چی دا خپل شیر و شایری دا دی اسلام دا خزمت تا پارا استعمال کی لگه سنگ چی دا شایران لگیا دی پا علماء پوری و پا دین پوری خان دی زمان خپل دی شیر و شایری سر دیر شوق دی او خصوصا دی عربی دا شیر و شایری زی دیر گورم میدی پختنو دا پا کم گورم نو زمان پا دی شایرانو کی اکثر و شایرانو کی دا بیماری دا چی دا اللہ سر دا پیغمبر سر دا جماعت و دا مولا سر این لیکی دوی چی کلم پا شیر و شایری که بچا پوری خاندی نو یا با پا جماعت پوری خاندی او یا پا مولا پوری خاندی پا کار داری چی دی پا جواب که آغا شایر چی آغا دا اللہ سر محبتی و دا پیغمبر سر محبتی او دا جماعت سر محبتی او دا علم او دا علماء سر محبتی پا کار داری چی آغا جواب ورکی دی بسی او شیر و شایری بسی غریب چی تا دا شرابخانی نواتی نده پا شایری کی ساقی جام راولو ساقی تشکو ساقی راولو ساقی ڈککو ساقی سترگی سریوی ساقی سترگی سپینی مالاگا تا تا گرو شایری تیری با پا دی شایری خود رزد اخپل بوٹان پا کوما چی ساقی بگی کتا برا کی کی شیر و شایری خو آگا دا چی اللہ دین تا بگی مرست ملاوشی یو قوم ترقیو کی دا خکولی شایری دا شایریو کا یو قوم دا تعلیم طرف ترو بلا کلی اخلاقو طرف تیرو بلا تا زمان زوان تا سوی ساقی راغ جامع ڈکو ساقی راغ جامع تشکو دنیا کم زیتا اور سیر تا دوست پوری با ساقی کتا و ساقی برا سری سترگی روال ولی و زلپ مخ روال ولی دا پانزیب نشرنگ ویستو دا دوی شهری تقی گتاوی گرا تاوی گی ما ورتو ازل می در کرده ده و آغیو جون می در کرده ده و ما تو ازل دی سیزل ده و آغیو تو ازل دی پوخانه گیری کرده ده و در خوب در پاس را گڑی وڑی وی دقی جنکو خیالی با کل جنکی یادی و ولیاد باللہ باز شایران خو آغا دی چی اگر دا خیستا لکن با شایری کی یادی او باز دا اللہ سر مقابلہ کی لکی و شایر وی و یا اللہ پا منگ دی نشب بند کرا و نشد حرام کرا و پیدا دی کو انگور یعنی مطلب پا اللہ اعتراض کی چی تا انگور پیدا کو دا انگور ننشب پیدا کی انو پا منگے بیسل بندے بازو یا اللہ پا خپل خیستے او خائستے خوختے او منگ دی منکرو چی تا سو پا پردو زنانو تا نگو رینو پا خپل خودی خائست خوختے او منگ دی منکرو دا موسیقان تا شائران وی دوم وی منگ شائری کم ندا قسم شائری پا دی بان الحمدللہ منگ دا لاری کسی سپا کم اسر و تا گورو منو پا کار داره چی دی میدان تا انان سبا یو دا شای چی روطه ری دا فیسبوک و دا موبیل یو هر سڑه مولام دی او هر سڑه شایرم دی کمرا کی بزان تی خود بیان باشتا تی لپاس ایو بخبر لیکلی شیخ الحدیث و شیخ القرآن مفسر زمان مجتهد العصر پا کمرا کی دن ناست پا طور تیاره کی بیان کئی ابل یہ خود دے اگر دی زمانی شاعر دے اگر شیر و شاعری کئی شاعرانم دیر شوی دی ملیانم دیر شوی دی بینول والم دیر شوی دی سیاست والم دیر شوی دی ہر شیر دیر شوی دی چیر کل ندا شیر آوات ہے آسان کار دے بس ویڈیو دا چلاو دا شیر انتلی والی دے ننوی اہم بیان دے پا دی مسئلہ بان دے شروع گو کی خاچی تا بردو کی نو چی تا پی ردو کنو زن لدی جا خو کتا سکی چی دا خو بیدی سرکار نیسا خو سوکی پی جنی نو یا غب بتا بوری باون خلی دا چی دا ویده بخپل پوی دا چی دا ویده سی دیس او دا علم یوازی دوی سره و شروع بو کی نو نن سبا دیسی دور دا چی شایران بکیسی دی دیر شوی نیوی نمونه سیری بازار ترا اوتی دی شایره بنوم بانی چا گوی پا شائرائی کی خان دی پا اللہ پورے و پا دین پورے ابل از می دیو شائر شائری او ریدوی ما تو سکن دوی دا مولا سر و دا جماعت سر نلگی وی تخو ما جماعت تا بوزی خوز عدتی اما دا شرابو او زا عدتی اما دا
د سندرو یعنی مطلب دې جمعات کې برسره به دغه کومه نه د مزاخ تر الله بدین پوری دې چې قسمه شاعری دا بننه شرکوي نه به خوخوي او چې کله ته د دې شاعر شاعری نشر کړی چې هغه په الله پوری خاندي یا په دین پوری خاندي یا په قران او په حدیث پوری او یا په ګیره پوری یا په مولا پوری ته اوسره په دې ګناه کې خبره بر شریکي دا خبر ز علی بصیره کوموله لکه چې ما ډیر دیندار لیدلی چې دغه شاعرانو د شاعری نشر کوي او د دې شاعرانو سره شاته موسیقیم لګیدلی دې د سره دغه موسیقي نشر کوي لکه بریکو وای د شعر د بٹن مو بیا وای دغه کټ کې وته پراته یو بدق دا بٹن چې وای مخ کې یو لک پیری ته سوچو کې د قیامت بروز به تپوس کیږي چې سچری نشر کوي سلیم دهنه ری جبش گوره و نشر کوه گوره و نشر کوه او بیچی ده درس تیم رایشی او ده دینداری تیم رایشی نبیز مونده طول ملاگه نیماتی خود دی جاخی تا او دی فتنی ده پر طول سیو خط تکڑی و خط نرانیو دوست ده روجر روانه کن تی دی ملگرو تیو ہے ویدی سی کار کوئی چی کم سڑه غریبی پا دی رکی او توست پتری چی کاری نشتی دته د وې د دې روجي انډیوالي به تاسو موږ نه نو دو سو ده موږ به ورکو درې سو ده موږ به ورکو ما زموږ ځان له غریبي ده به د نیټ په دکان کې وینه په صدور نیم سو لري ځنته کاړه چي په صدور نیم سو پنځه سو درې سو دو سو باندې کاړه صرف دې نه پاره چي چې حرام پکې ګوري داسې بانه جوړه کې ده بعضې موږ پکې درسونه ګورو درسونه به مې ریکارډو کې ملاویږي خبر می دی پوری رواغ است چې د دې شاعرانو شاعری به نشر کوي نه به نشر کوي بلکې دا خو اعلان د دشمنی دی د دین سره کته سو نشر کو الله دې مونږه د دین سره د دشمنی نه دی الله مونږه ساتي او څوک چې د دین سره دشمنی کوي الله دې سره هغه څوک چې د صحق داری